نو ما جنګي ته وی چې یاره په تا کې زما 4 خوبیانې ډېرې بدې شي 4 وانه بیان کړي اختو ته چې دی ګورم نو ته به وایې چې فقار خانو په جاله کې جګړه کړې ده سترګو ته دې ګورم نو هغه تا ته ګوري ما ته ګوري دی ګورې به یو کس ته او متاثره دې 6 کساني غوږونو ته چې دې ګورم نو د لرې نه د الوګانو پکوړې ښکاري او چې نږدې ورله راشي نو په سپیدار کې ته به وایې چا کاسې ټکوا دي یاره جي پیله خو به خوراخور له دیکه ورکومه ځکه چې په ډرامه کې راسه ټول دښمني ده دویمه جنګي له جنګي خو به دې د وخت د سره غورځوه صرف غلاګانې کوي نو لکه تا دې ته هم نه کتل چې دا نازکه دې ورکوله یاره بس داسې خبره نو ماله نو تا کې د عزت پاتې څه دي خو دغه شی که نه نو چې بس په بېعزته کې به څه بېعزته شي ولې ګوره شینا غوښې د پورې دومره ځانګي چې د کلي کوټاګان سپي یو میاشت خولي نشي ختمولی او کار دې دونه کچه وکړو چې نازکې ته دې لارو السلام علیکم مینوالو څنګه یې ښه امید دره به چې ښه به یې روغ جوړ به یې د ژوند په مزو کې به ملګرو موږ له بیا چې کوم دی یو ځل بیا اسد بی راغلی دی اسدالله جان وی الله دې د چا په لور خور قمقل انسان نه مینی تا به هم په شرمونه وشرمی او ځان به هم په شرمونه شرمی داسې قمقل یو دغه دی ده ته ډارې کوی بله خور دې شته د هغې نه بعد ورته بیا دا ډایلاګ زه به ورته دا وایم که چینل نه مخکې تیر شو نو په هغه ویډیو کې زما سره یو باڼس لرګی نو هغه به ورته بیا نیسم ښه ټولو ته وایم مینه وله ورکوئ سپورټ وله ورکوئ چې د ده زړه ولګي او ستاسو دپاره خوندورې نورې ویډیوګانې وکړي او تاسو مخې ته یې کښېږدي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د رب ذوالجلال چې ډېر زیات بخونکی او مهربانه دی قدرمندو کتونکو زه یم ستاسو ورور ستاسو دوست ستاسو ملګری اسدالله جاني او تاسو ګورئ 400 د KPK نیوز قدرمندو څنګه چې تاسو ته معلومه ده ستاسو دپاره محنت کومه ستاسو دپاره کوشش کومه داسې ملګري ستاسو مخې له راوړم چې د هغوی د ژوند نه تاسو خبر شئ د هغوی د ژوند ځواک نه تاسو خبر شئ آیا هغوی په ریل کې زندګي څنګه ده په دغې وجه باندې تاسو زموږ پروګرامونه خوښوئ تاسو لایک کوئ هم نن بیا یو کوشش کومه په څنګ کې را سره ناست یو شازلمې چې ډېرو زیاتو ملګرو به د واینس په شیشه باندې کتلي وي او د ده ډېر زیات ډایلاګ پې یاد هم وي دوی ته به پروګرام کې هرکلی په خیرالي ستړي مشي وایو السلام علیکم وعلیکم سلام اسد صاحب لومبی خو ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې خپل قیمتي ټیم ایستو زموږ ځای ته رالی ډېره مننه ډېره زیاته مننه رور مې خپله پیژنګلي چې کوم ځای سره تاسو تعلق ساتئ یعنی کوم ځای کې ژوند کوئ او پوره نامه مو څه ده جی زه د غني خان کلي سره تعلق ساتم عثمان مې نوم دی او په ټکر واینز باندې د نازکې د رور کردار ادا کوم جی ډېره زیاته مننه قدرمندو تاسو ته به پته لګېدلې وي چې دا شازلمې څوک دی د دوی عثمان نوم دی او په ټکر واینز باندې کومه نازکه چې ستاسو د زړه ډېره زیاته راتېره ده د هغې د رور کردار ادا کوي او داسې کار شوی دی که نه چې په هغې کرکټر کې دی په یو ډزم لګېدلی دی خپې هم خوږ شوي دی اوس خو لا ګوډ ګوډ ګرځي دوی سره به ډېرې زیاتې خبرې کوو د دوی د ژوند حوالې سره دا راته ووایه عثمان چې کار روزګار څه کوئ یاره جی بس کار روزګار خو داسې نشته دی خو کله دیاړي او کله مزدوري او بس هغه ټیم دی جی بس تېرېږي پې او یو 2 جیره به ځمکه وه راسره په اجاره باندې هغه به هم د اوسه پورې سنبالوله خو بس هغې کې مو خوند رنګ یې ورک شو نو بس هغه هم ایسته پرېښوده جي بس دغه دیاړي مزدوري کوو خواري مزدوري کوئ نو ژوند ښکلی تېرېږي که نه یاره ژوند بس جی ژوند خو نن سبا تاسو ته پته ټول ټینشن دی خو ژوند به ځان له پخپله ښایسته کوي او بس داسې خبره ده چې که خفه یو که خوشحاله خو ښه خوشحاله ژوند تېروځي هغه زه اکثر خپلو د ریډیو پروګرامونو کې خبره کوم چې 2 ورځې ژوند دی په خوشحالو باندې تېرول غواړي که موږ غم وکړو موږ سوچ وکړو موږ فکر وکړو هم ژوند روان دی که موږ خوشحاله ژوند تېر کړو نو هم ژوند روان دی همدغه شانتې ده همدقسې ده جي اسد صاحب همدقه خبره ده نو داسې خبره ده چې په فضول ټینشن باندې ځان له دماغ څه خرابوو چې څه کېږي هغه سم کېږي نو د مخکې نه په سوچونو ځان له دماغ چې دا چل به وشي او دا چل به چې څه کېږي هغه سم کېږي سرجي نو اوس دا راته وایه عثمان واده مو کړی دی نه جي واده خو هم نه دی کړی کوېدن هم کړی جي او واده هم لا نه دی کړی واده به کله کېږي یاره جي بس حالات داسې دي چې پلار هم بیمار و هغې کې داسې راغلی چې په بیمارۍ هم ډېرې پیسې د هغه ولګېدې بیا پکې وفات شو نو په هغې هم ډېرې پیسې ولګېدې او داسې خبره ده چې اوس د پیسو لکه د غریبۍ د وجې هغه جي هغه واده هم پاتې دی نو د دې وجې چې کله الله پاک وس راکړو دا واده هم د خیره جي بس
بالکل جی الله پاک به وس درکوي او ولې به نه درکوي انشاءالله ستا په نوم باندې یو پیغله یو پښتنه پیغله ناسته ده ډېر کتونکي زموږ داسې وي که نه چې هغوی کرکټر کې یو انسان وګوري که نه نو اکثر داسې خلک هم وي که نه چې زړه پرې بایلي نو تاسو اکثر خلک په دې سوشل میډیا باندې په ریډیو په دنیا کې ډېر خلک داسې وي که نه چې هغوی خپل ودونه هم پټوي خپلې کوېدنې هم پټوي تاسو ولې خپله کوېدن پټه نه کړه یاره جي بس داسې خبره ده چې کوېدن هغه داسې خبره ده مشران یو متل کوي وایي اختر پټ میړه نه نو ما ویل اخره کې به پته خلکو ته لګي نو بس اوس نه ورته پته ولګي چې بس دا کوېدنې کړې ده که نه نو په د دې وجې دروغ دی چې وروسته بیا یې پته ولګي نو د هغې هېڅ خوند نه نو ما یې بس چې ټولو ته د وخت نه پته وي چې یاره کوېدن کړې ده بس زه اکثر په مرکه کې پوښتنه کوم کوم چې ما میلمه کړي وي پوښتنه دا ده که نه چې تاسو دې اړخ ته څنګه راغلی لکه د واینس دنیا ته د ایکټینګ دنیا ته څنګه راغلی اکثر خلک داسې ډېر زیات کسانو سره ما انټرویوز کړي دي هغوی وایي که نه چې موږ د مجبورۍ نه راغلي یو نو ستاسو مجبوري وه ستاسو شوق و یا تاسو بای چانس راغلی دې اړخ ته یاره جي مونږ خو ډومبې چې به کله پټي کې کار کوو نو چې کوکوداله به راسانو په هغې به هم د محمد حسین سواتي پاټونه کول که بیلچه به راسره وه په هغې به هم کول هغه ټیم هم د مستۍ نه کول او جي اوس هم مجبوري شوله اوس دا داسې ده چې بس زمونږ سوری دی اوس د دې نه غیره چې هغه ژوند زمونږ نه تېرېږي چې کم خو هم ځې نو هلکه دا پاړ راته وکړه دا نو مونږ وایي چې یاره اوس هماسې خلک نه پرېږدي نو بس اوس هم مجبوري شوه جي اوس یې د مجبورۍ نه کوو ډېره زیاته مننه قدرمندو تاسو د عثمان بی خبرې اورئ زه پوښتنې کومه اکثر داسې پوښتنې وکړم که نه چې دا کتونکي هغه پوښتنې ډېرې زیاتې خوښوي پوښتنه به تاسو نه دا کوم ستا د ټکر واینس چې کوم ټیم دی که نه ټیم ورک باندې تاسو کار کوئ سیلاب راغلی دی کشتی ده هغې کې ستا دا پوره ټیم تا سره دی بیبي هم در سره ده او قراقور هم در سره دی او مجاهد شینه هم در سره دی او نازک هم در سره ده دا ټول ملګري در سره دي مرچکې خان هم در سره دی تاسو هم پکې دې نه به دوه کسان غورځئ نو دا کشتی به نه ډوبېږي که دوه کسان ترې نه غورځئ نو دا کشتی بیا ډوبېږي کومو دوه له به دیکه ورکړئ یاره جي پیله خو به خوراخور له دیکه ورکومه ځکه چې په ډرامه کې راسه ټول دښمني ده دویمه جنګي له جنګي خو به د وخت د سره غورځومه خو به ډایرک او چې هغه خو ویم چې که کشتی ډوبېږي نو جنګي به ترې زه خامخا غورځوم او قراقور تا سره په کرکټر کې بس نالګي ده یاره جي بس په کرکټر کې د وخت نه چې نالګي د اوسه پورې په کرکټر کې نو تاسو خو نازکه ګوره د هغه په نوم کړه بیا هم وایي نالګي دا خو ستا وښې دی نو یو خبره ده بس هغه مجبوري وه ځکه چې هغې مې نازک یړه بایللی و او تا ته پته ده چې کله خبره داسې راشي سچویشن داسې راشي چې یاره مجبوره شي نو لکه د خور د طرفه مجبور و د نازکې د وجې نو ځکه مو سره رشته وکړه نه بله خبره پکې دا ده که نه چې دغه نه دی قراقور خو صرف غلاګانې کوي نو لکه تا دې ته هم نه کتل چې دا نازکه دی ورکوله یاره بس داسې خبره ده بس تاسو ته مې ویلې که نه چې یاره د هغې ورسره مینه وه ګینې قراقور پخوا هم زه نه تېرېدم قراقور نو به د دې وجې د هغې د مینې د وجې ډېر د زړه راتېر دی نو ډېر زیات مې زړه راتېر به دې نه تاسو حساب ولګوئ سرجي ډېره زیاته مننه قدرمندو تاسو د عثمان بی خبرې اورئ او دوی دا خبره وکړه که نه چې جنګي له به زه دیکه ورکومه بیخي سر د لاندې به ډومبې هغه غورځوم که کشتی ډوبېږي او که نه ډوبېږي خو جنګي به زه د کشتی نه غورځوم او قراقوره به هم د کشتی نه غورځوي ځکه چې خوری ورله هم په نوم کړې ده که نه نازکه او بیا هم د دونه د زړه راتېر دی دا راته ووایه چې رنګونو کې مو کوم یو رنګ خوښېږي لکه اکثر خلک وایي که نه دا پلانکې رنګ ډینګرې رنګ یاره سرجي زما خو په رنګونو کې شین رنګ خوښي سپین رنګ سره مې نه لګي تور او شین رنګ مې خوښېږي تور او شینه د پاڼې په شانتې شین که نه بس دا پاکستان جانډه چې د پاکستان جانډه چې څنګه دا خسیږي ډېره زیاته مننه ښه اوس راته دا ووایه که نه چې کرکټر به راته پلی کوې تا سره کیو دپاره څوک راولمه د کیمرې نه شاته خو مجاهد به شینا هم موجود دی السلام علیکم شینا څنګه ښې خیر دی هغه هم موجود دی نو که ته ځان له کیو له څوک راغواړې نو بالکل کرکټر به پلی کوې خو هغه ډایلاګ به وله رابغی هغه چې کوم ډایلاګ ته په خاکو کې وی هغه یو ډایلاګ ما ستاسو ډېر زیات خوښېږي چې کله جنګي ته دی وی چې په دې سر کې درله کارغانو په جاله کې جنګ کړی دی که نه زه یم ژر سرجي دا مجاهد به صحیح او مجاهد سره همداسې ده چې هغه اړه ورسره لګي نو دا مجاهد صحیح دی همده سره به وکړو صحیح ده صحیح ده صحیح ده مجاهد لږ رانږدې شه قدرمندو مجاهد به یو موږ سره په فریم کې راغی او د کیمرې مخې ته راغی دوی به اوس هغه کوم ډایلاګ چې تاسو د عثمان به یې خوښوئ
نو هغه به در سره هم کوي. دوی به خپل څه کرکټر دلته پلی کوي، تاسو هم ترېنه خوند او مزې واخلئ، زه به هم ترېنه خوند او مزې واخلم. جي نو لومبې به شینا خبرو کې شینا پسې به زه خبرو کوم. السلام علیکم مینوالو، څنګه یې؟ ښه امید لره به چې ښه به یې روغ جوړ به یې د ژوند په مزو کې به ملګرو. موږ له بیا چې کوم دی یو ځل بیا اسد بی راغلی دی، اسدالله جان بی، نو د ده نه یې مرکه کوله، خو ده سره چې کوم دی زه د کیو په دغه باندې کېناستم، دله به کیو ورکو. تاسو هم نه پرېږدم، خیر دی. ښه شي. ښه نو عثمان بی ورته یو دغه کوي، یو ډایلاګ کوي. خپله ونیسئ ښه او که نه ما مه ستړی کوئ. عثمان به سره یو خپل ډایلاګ شریک کوي او زبردست، زه به ولې صرف خالي کیو ورکو. راځئ چې وګورو. وایي الله دې د چا په لور خور قمقل انسان نه مینئ، تا به هم په شرمونو شرمئ او ځان به هم په شرمونو شرمئ. نو ماله نو تا کې د عزت پاتې څه دي؟ خو دغه شی که نه نو چې بس په بېعزته کې به څه بېعزته شي. ولې ګوره شینا، غوښې د پورې دومره ځانګي چې د کلي کوټاګان سپي یو میاشت خولي نشي ختمولی، او کار دې دونه کچه وکړو چې نازکې ته دې لارو نیوه. ماله نو تا نه خو م یو چینچي په لاره داسې نشي تللی. وایي ماما ودرېږه یو وار نسوار راکړه، خدای دې تباه و برباد کړه، چېرته کار روزګار کوه. دا نسوار خو به خپله په بیه اخلي که نه. ګوره شینا، زه چینچیانو ته ګورم، خو د هغوی نمبر پلیټ یې صرف چې کوم، ځکه چې زه سرکار د دې دپاره ودرولی یم. زبردست ډایلاګ یې وکړو. ډېر ښکلی، آوټسټینډنګ. قدرمندو، ډېر زیاتې زبردست ډایلاګ وي د دوی که نه. کله چې زه په سکرین باندې دوی ګورم که نه، ما له ډېره زیاته مزه راکوي. امید لرم چې تاسو له به هم مزه درکوي، او د دوی د کم کرکټر کې چې رالل دوی به درله هم ډېره زیاته مزه درکړي. ښه، اوس تاسو یو ډایلاګ ویلو، ما چې څنګه تاسو ته د دې ډایلاګ نه مخکې ووایي که نه، هغه جنګي ته تاسو یو ډایلاګ ویلو، بس هغه همداسې پرې راشئ. نو ما جنګي ته وایي چې یاره په تا کې زما څلور خوبیانې ډېرې بدې شي. څلور واړه بیان کړي. اختو ته چې دې ګورم نو ته به وایې چې قارخانو په جاله کې جګړه کړې ده. سترګو ته دې ګورم نو هغه تا ته ګوري، ما ته ګوري دی. ګورې به یو کس ته او متاثره ته شپږ کساني. غوږونو ته چې دې ګورم نو د لرې نه د الوګانو پکوړې ښکاري، او چې نږدې ورله راشي نو په سپیدار کې ته به وایې چا کاسې ټکوالي دي. نه اسدالله جان صاحب دته هم یو ډایلاګ ویلی و، خو هغه زه نه ووایم. هغه خو داسې قمقل یا دغه دی، ده ته ډایرکټ ووایي بله خور دې شته. د هغې نه بعد ته بیا دا ډایلاګ ویلي. قدرمندو، ډېره زیاته مزه کوي. ما هم ډېر زیات وخندل، ملګرو مو خندل، کوم چې د کیمرې نه شاته ملګري دي هغوی مو خندل. قدرمندو، د عثمان بی نه یو پوښتنه دا کومه چې عثمان بی د 400 KPK په شیشه باندې تاسو بلحاشي خلک دې وخت کې ګوري، څه به ورته وایي چې د چینل ته راشي که نه مخکې پې تېر شي؟ نو زه به ورته دا وایم که چینل نه مخکې تېر شو نو په هغه ویډیو کې زما سره یو باڼس لرګی، نو هغه به ورته بیا نیسم. ښه ټولو ته وایم مینه وله ورکوئ، سپورټ وله ورکوئ چې د ده زړه ولګي او ستاسو دپاره خوندورې نورې ویډیوګانې وکړي او تاسو مخې ته یې کېږدي. ډېره زیاته مننه، ډېره زیاته مننه. داسې به کوو که نه چې دا مرکه به راټولو، خو عثمان اخره کې زه داسې کومه که نه چې ښکلې غونته کې پیغام وي، ښکلې خبره وي چې دا کتونکي هغې باندې عمل وکړي چې پیدا ورته حاصله شي. نو زه به د ټولو کتونکو ته، اورېدونکو ته او ټولو پښتنو ته دا یو خبره کوم چې بس په مینه ژوند تېروئ. د جنګ جګړو نه هېڅ هم نه جوړېږي. او دغه یو څو شعره د خپل مینهوالو ته او کتونکو ته ډالۍ کومه چې ستاسو خپل دي، او چې دا زما خپل شعرونه دي چې تا چې رالیږلي دي لیکل په لوپټه، زه به هم درلیږم غزل په لوپټه. ټول سینګار مې وران کو چې ته رانغلې اختر لا پاک مې کړه د سترګو نه کجل په لوپټه. اوس دې په راتلو او نه راتلو کې ماله څه دي، زنه مې تړلې د ململ په لوپټه. تا خو به په ما پسې جړل که در په یاد شي، دواړه ننګي به دې مګل په لوپټه. ډېر زبردست، ډېر ښکلی. قدرمندو، تاسو د عثمان بی منګ یې سوچ کې واچولو شعرونه او که نه دا د کوم ځای نه پکې شاعر پکې د کوم ځای نه راژوندی شو، او که نه موږ هم دومره سوچ کې واچولو چې خدایه پاکه د داسې په زور شي نه دونه خوند لفظونه. ډېره زیاته مننه. دا خو الرډي چټ چټ دی، ګپ شپ دی. کله چې دوی په سیټ باندې لګیا وي، دوی ریکارډینګ کوي، نو هم دغه ګپ شپ وي او دغه خنداګانې وي. قدرمندو، انشاءالله زړه مې غواړي سمې ډېرې زیاتې خبرې عثمان بی سره وکړم، خو موږ به بیا راځو، دوی سره به ملاقاتونه کوو.
د پروګرام په اخره کې هر ځای کې چې خاد آباد بریالي اوسئ ما یعنی اسدالله جاني زما مجاهد بی عثمان بی په خپلو خصوصي دعاګانو کې یاد ساتئ امید د خپل ښکلي او ښایسته رب نه لرئ چې زموږ په دعاګانو کې به تل تاسو موجود یې او ویې پرېږدم مو په دې دعا سره چې په ډېر بخونکي رب ذوالجلال مو سپارم او السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.